آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين وعلى من اتبع سنته إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وبالسند المتصل منا إلى الإمام العمام أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى وعرفنا بعلومه قال: ما بقول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقوله لما عزت من مشاعر لما لا كوشش تي استلاحي الفاظ استعمال نكر لذا جعان دوستان أغطى استلاحي الفاظ بان نكر أغطى بنيادي سبق ما يوري تاري بانتا زال كان خبركم جعان دوستان بكيش خلو پاک منتق زمن امت رسول تداست نعمت آخر وچداس نعمت نچاتا نیو آخر لو پاک نعمت نکی قرآن مجید دا قرآن مجید تشان نت آسمانی کتابونو کشتا آنت انسانی کتابونو خلو دا قرآن شریف دا حفاظت وعدا کرے رسول اللہ سم مبارک پسینو کی محفوظ دے پا کتابونو کی محفوظ دے پا لہجو کی محفوظ دے ہزار زیر کی محفوظ دے چسین لے حضور پاک زمانہ کیوں او سمدیو تر قیامت پوئے دے الحمدللہ دی وقت دے اندازی مطابق دا اویا اولاکو نبیزا اویا علاکہ پورے حافظان دی دا قرآن مجید نارینا او زنانا دا دخل احسان دے که دا نعمت بیو محفوظ نیو نمونتی ایسا فیدا یعنی انگلی چاہتا کی دا اصحای کی دا نصف فیدا خلیم پا کم شکل چی نعمت نازل کرے اگر محفوظ کرے دین نیو نعمت اغزا مند حضور پاک ذات گرامی دے علیہ السلاة والسلام زمون حضور پاک زمون دا عقیدہ دا عدتور مسلمانان چی سمر پی غنبران تیر شیری داغی طور سردار دے حضور پاک دے دنیا میں تشریف رہے دے خدا غد جن نقشہ آگا محفوظ دے خدا غد جن نقشہ محفوظ دے نمونت بذرخ لے پہ ہم پر سفے دا آخو تنے بو خدا غد جن طول نقشہ آگا محفوظ ساتھ لے پا امت کے دا صفت دا پل امت نشتا کہ دو قوم نتا پوسو کی چتا سارا دختل پہ غمبر سا نقششتا مبرتا بووی خو ثبوت نلے پس ہم دے زمون با پر انوار کے شک راشی چی دا انوار دے کسپاو میر آپا دے رس کے بم شک راشی چی دا رس دا کشپارا خو دا حضور پا دا جن نقشکم شکشو بنشتا داغا عقیدے داغا عمال داغا اخلاق داغا کردار دا غمت دا نصیحتنا دا غجهادنا دا غخ کل خبری اغا طور حتی تشراری دا بدن مبارک نقشا دا سنگا محفوظا مخ مبارکی سنگا پوزے سنگا شنڈی سنگا لاسونے سنگا خندے سنگا مسواکی سنگا موزی سنگا سری سنگا سترگی سنگا روزی سنگا آخونے سنگا یو یو شیئ محفوظ داخلے منسر احسان کردے چھو دے خکل دے غمبر دا جن نقشے منک محفوظ آوستے دا دا دے غمبر دا جن نقشے دا حدیث شریف بوئی نظن امتنے دی یو قرآن شو بالحدیث شریف شو قرآنم خدا محفوظ کردے او حدیث شریف محفوظ دے زمان بنیاد شتا دا نور قومون بنیاد نشتا کانگریزان دی که یهودیان دی که اندوان دی اغیق پل عقیدی تحذیب اخلاق پخپل عرای جو رای من ویو زمان بنیاد شتا من بنیاد پرستیو زمان بنیاد قرآن دی او زمان بنیاد تخپل پیغمبر دا جن نقشه دا الحمدللہ زمان عقل عرای رواج رسم
کلی ولس ټول د دغه پاره نقشو تابع دي نو موږ د بنیاد پالی دا کاتیان بې بنیاد دی که د هغې دا کېدو هلته ورته ووایه د هغې د رسم روان د هغې د قوانینو تاسو باید کتاب د جهان خوري حضور پاک اصحابان څومره او دا نقشه څنګه محفوظه راغلې ده هغه مبارک شخصیتونه چې حضور پاک یې لیدلې و یا د هغې په نظر لګېدلې ده او بیت اسلام مړه دي هغې ته اصحابان وایي نو حافظ ابن کثیر وایي یو لاک څوارلس زره البدایه و النهایه کې او حافظ ابن حجر وایي فتح الباری کې یو لاک سلیری زره تقریبا او د اختلاف د دې وجه نه ده چې د پاندو خلک د کلي ولس خلک عام خلک چې دي خبر یا یو مجلس ته په یو وخت کې راغلی د مصطفی رجستریشن خو نو لیکل نو کې دا یو لاک سلیری زره اصحابان د حضور پاک د اسمان ستوري د هدایت رڼاګانې چې د پیغمبر نقشه موږ ته رارسولې ده دې ټولو نه ده رارسولې نه د ټولو نومونه په کتابونو کې راغلې دي په یو لاک سلیری زره اصحابانو کې د یولس نیمو زرو صحابو نومونه زموږ په کتابونو کې راغلې دي په اصحابانو کتابونه لیکلي شوي دي دا صحابي څوک دی دی کوم ځای کې و کله وفات شو څومره خبرې د حضور پاک نه رارسولې نو یولس نیمو زرو صحابو نومونه دي باید یولس نیمو زره کښې د ټولو نه نقشه د مصطفی موږ ته نه ده رارسېدلې د اوو نیمو زرو صحابو نه رارسېدلې ده نو هغه مبارک شخصیتونه هغه مبارک زنن ستوري هغه ښکلې رڼاګانې هغه اوو نیم زره اصحابان دي چې د حضور پاک د ژوند نقشې امت ته رارسولې ده او د هر یو تفصیل دی دې کښې به تاسو ته راشي ابو هریره دا څوک و دا د یمن یو غریب صحابي دی په جاهلیت کښې نوم عبدالشمس و چې مسلمان چې نو حضور والله نوم بدل کړه ځکه عبدالشمس ما نه د انور عبادت کوونکی انور خو مخلوق دی نو حضور پاک والله نوم عبدالرحمن کښېښو د پلار نوم یې سخر و دا د یو مثال په شکل درته په حضور د مور نوم یې امیمه دی او د مور د پلار نوم یې سفیح دی د یمن دي د توس قبیلې په یو کم دېرش کاله عمر کښې ایمان نه وړه د یمن نه راغې د حضور پاک صحبت ورته هغه وخت کښې حاصل شو چې هغه خیبر ته تللی خیبر یې فتح کړی و نو دې د فتح د خیبر نه رستو راغی او په حضور ایمان نه وړه بیا درې نیم کاله یې صحبت د حضور پاک سره کړی دی او په یو کم شپېته هجري کښې وفات شوی دی غریب اصحابي په جومات کښې به بېړه و طالب علم او د ټولو محدثینو سردار ده ته شیخ الحدیث وایي په اسلام کښې د حضور پاک ښکلې خبرې پنځه زره درې سوه څلور اویا موږ ته رارسولې دي بعضو خلکو وایي د ده زمانه کښې موسم وایي کافران چېرهلته خو درې نیم کاله ژوند تېر کړی دی او څلور واړو خلفاو راشدینو د اولې ورځې نه تر وفاته پورې حضور پاک سره ژوند تېر کړی دی د هغې ټولو نه خو دومره نه دي نقل هغې ټولو نه یولس سوه اووه څلوېښت نقل دي او د ده نه یوازې پنځه زره درې سوه څلور اویا نقل کېږي د اولې نو د اسلام بعضې خلک د ښه نیت نه وایي او بعضې خلک د شیطانۍ په اړه وایي هغه ته دا چې ووایي په عمر کښې هغه وایي اصحابان دوه قسمه څه مهاجرین وو هغوی به تجارت کوو زیاتي وخت کښې چې جهاد وخت به نه او انصار وو هغوی به زمینداری کولې او کورونه یې مال بچې او ښځې وې
زه خو په جماعت کې پروت وم، نه مې ښځه درلوده د حضور په زمانه کې، نه مې بال بچو، نه مو په میانه ښځه. ما هغه خبرې اورېدلې وې چې دا زما مبارک رونه به په هغه مجلس کې نو نو دې کې زما ګناه شوه. بیا ما ته حضور پاک دعا کړې ده، ما یو ځل لوی قربان زما ایره ده، دې څادر وړ کړه، څادر یې وړ کړه او حضور پاک د غیب د خزانو نه داسې لاس کړی او د هغه په څادر کې کېښود. وایي دا څادر سینې پورې مږه، سینې پورې چې یو ځای کړه هغه وایي ما نه داسې شی نه دی رشه. او حقیقت کې 1500 او 1300 یو څه ناشنا خبره نه ده، خو خلکو ته ناشنا خبره ښکاره. داسې د یو اصحاب ذکر دی، نو اونې مو زرو صحابه د حضور پاک د ژوند نقشه چې هغې ته مونږ حدیث وایو هغه را رسولې ده. د اونې مو زرو نه څومره کسانو یاده کړې ده، هغه ښکلې مبارک عالمان او انسانان چې هغې ته زمونږ په کتابونو کې د احادیث راویان وایي، د حضور د ژوند نقشه را رسوونکي امت ته. نو ټول راویان سلور لکه دی تاسو الحمد لله. او دا یو یو بیان دی چې دا څوک دی، دا څوک دی، دا څوک دی، دا حضور د حضور پاک د ژوند نقشه خدای محفوظ را اوستې ده په امت کې. نو هغې له ښکلې خلک کتلي دی، یو پکې د امام بخاري د چا کتاب چې مونږ وایو الحمد لله. دا یو یو بیان خو بې اندازې اوږد دی، خو د ده استادان استاذ دی عبدالله ابن مبارک، دا حدیثو د مصطفی را رسوونکی او مسلمانان ورته امیر المؤمنین فی الحدیث وایي، د مسلمانانو بادشاه په علم حدیث کې. د ده په مناقبو کې مولانا عبدالحی صاحب لیکي چې په څومره احتیاط یې دا مبارکه نقشه زده کړې ده او را رسولې ده. وایي یوه ورځ دی عجمي دی، نو د یو ملګري نه یې قلم اخیستې، یو قلم، نو قلم د کوي قلم اوس څه قیمت نه لري، نه هغه وخت کې به یې څه قیمت هغې په بستره کې تړلې وو خیال یې نو نو د وطن نه لار د مشق ته د درو میاشتو مزل و پیدل اتفاقا یې هغه تېر شوی وو قلم، مالک ته یې نه واپس کړی چې هغه خپله بستره یې پرانسته هغه خپله هغه بسته یې وکتله نو پردی قلم هم ورسره. دوی وایي زه خو داسې مبارک علم پسې راوتی یم، د حضور پاک د ژوند نقشه زده کول غواړم او ما سره د پردی قلم وي. دوی درې میاشتې پیدل واپس راغی وطن ته او قلم یې خپل مالک له ورکړ. هغه هم حیران شو چې دومره تکلیف ته صادق دی. واپس لاړ، نو درې میاشتې د یو طرف مزل او درې میاشتې د بل طرف مزل، شپږ میاشتې پیدل مزل ټول د یو قلم دپاره. دغې ښکلې مبارکو انسانانو عالمانو بزرګانو مونږ ته د حضور پاک نقشه را رسولې ده، نو خدای عزت څومره ورکړی دی. یو ځل چې دی لوی عالم نو بغداد ته راغلی، بغداد د اسلامي ملک دارالخلافه وه. د مامون الرشید زمانه وه. نو هغه په دغه ورځو کې تازه مامون د ایران نه راغلی و، ایران د هغې ملک وو. نو په بنګله کې ناست و په دویم چت کې مامون، ښځه هم ورسره ناسته ده. نو مامون یو قاصد ته وایي ته لاړ شه پلانکي وزیر ته ووایه چې راشي، ټیلیفون را خو نو که نه څه بل څه ذریعه وه. دا قاصد چې لاړ نو ډېر ساعت پس راغی، بادشاه په انتظار تا
تنگ شو چه دیره رسید بخار شو ارتو ایده اولی سال شو ویسه پنار و کسود که ده قدم که خودو شام میشتا لار کسی ده که ده خلق و نمزد لین شو ویسه چل لی ویده خراسان یو عالم را غلی ده آگه ده خلق عبدالله من مبارک وی او دول خلق ده غدی دار و زیارت لسی پفلان کی زیکن دکرانو نا بند منده بنده لار کسی ده که ده خلق و نمزد او روان ویسیت نظر شکتی زمان پا خبره که نتو دی کڑکه کیوں گو را دی بازائیو نخکارو دل ویتو دیوں گو را دی خلق پتا چوی کتر کتور سوری را دی آوان دی لکر جنازی یمنا سیل لوان دی نو دا خزی خزی مکتل نو خز مامون دوائی وی قسم دی والله ان هذا لهو الخليفة حقا قسم بخده بادشاہ دے دے تو بادشاہ نے تو خطورو دا ایران دا دورے نواولے ندی چاہ استقبال کرے بسا سرکاری خلق ولارو او دا یو عالم دے فقیر نیچا طویل دی نسو ظاہری سو شان شوکت لری نا بادشاہ نے او دمر خلق ولارازی نا بادشاہ خدے دے خزا ورداوی بادشاہ چپشو چی واقعی دا بادشاہ دے داوالا خدای عزت پر کرو دول خلق روان متاریخ کیلی کی چی دری رازی بغداد کیو بغداد ارس بندو دکانو نا بند منده بند دا اغم ملاقات و دعالا خلق لب بادشاہ سر یر رالا دا سمین اخ بادشاہ یری کہتے دیئے خلق توئے چلن کہتا سر کودے باغتاب دے جوڑی زمان بادشی بٹو را خطا مش نیو لیر خاص دے ورطو لکھ تارا دیت ورطوی قربان ستاسو کمالات دیر زیاد دی و باغتاب دیر تنگ خار دے دکم رے ورطو لکھ پیشو جمع رخصت ہو لگواری پس رخصت داغ دینا وارس منتاسی مبارکو چی دم را پی احتیاطی جن تیر کروی او دم را پی احتیاطی در حضور پاک در جن بخشرا رسولی را نو خدای در دنیا دم را ایسد پا کردی در آخرت کلا پاک در دا زمان در حضور پاک دا برکت او دا دا غزن دا معجزه را او دا دا غد جن دا نقشه حفاظت دی پا دا سی کلی نفوس بانده حفاظت کروی در حضور پاک در جن دا نقشه دغه ته موږ راویان دا حدیث وایو او علم الاسناد ورته وایو انګریزان وایي مسلمانانو سره داسې دوه علمه دي چې د دې دو علمونو د وجې نه د دوی دین محفوظ دی یو علم الاسناد د راویانو بیان دا څوک دی دا څوک دی دا د حضور پاک نه دا خبره چا اورېدلې ده فلانکي صحابي دا هغه نه چا اورېدل فلانکي دا هغه نه چا اورېدل فلانکي هغه په کتاب کې ولیکله او کتاب والا مسلو نیم و شلو زرو کسان ووې نهی کسې سچ به پاتې شو دا شی د دنیا قوم سره نشته نو د دنیا دوه قومونه بې بنیاد لري موږ ښکلې الحمدلله د بنیاد والیو زمونږ د عقیدو زمونږ د اعمالو زمونږ د قانون زمونږ د تهذیب زمونږ د معاشرې بنیاد شته چې هغه د خدای ښکلې کلام دی او د رسول الله د جن ښکلې نقشه وه یهودیانو سره نشته انګریزانو سره نشته نو که څوک درته بنیاد پرست وایې وایي شکر دی الحمدلله زمونږ بنیاد شته تاسې بې بنیاده خلک یې چې د چا بنیاد وي نه هغسي دا خو زناورې خفه دغې سړو کې دا سړی یم دی دا به چا کتاب چې موږ وایو دا حضور د جن نقشه را ذکر کړو دا داسې مبارک سړی دی چې دا کتاب چې موږ وایو تاسو شکر دی که ټول کتاب نه ویلې دی نور وروڼو ته وایه نو چې په دې آخر کښې شامل شو نو انشاءالله خدای به ټول کتاب ثواب درکوي لکه تاسو به عالمانو نه اورېدلي چې د جن لمونځ کښې سړی په قاعده کښې شریک شي د سلام نه مخکې نو خدای به ټولې جنې ثواب ورکوي نو د خدای د فضل نه به مهم تاسو دا ښکلې سړی دا کتاب چې موږ وایو خدای دې له دومره عزت به کړی دی چې
چه پا مخت از ما کسیم را مسلمانان دی داغی دا عقیده دا چه دا قرآن شریف نفس پا مخت از ما که کل صحیح مبارک دا برکتون و دا احسانون و دا خدای کتاب دا بخیر شریف دی الحمدلله دا دی عالم زی زیارت ورغنیم سمرقند نفار کل دی مخواب ورطا خلطان دی اس ورطا کشلک اسماعیل بخاری دی باس ناشنا شخص شپک لکا احادیث ورطا یاد او دا شپک لکو احادیثو کی بدی کتاب انتخاب دے کرد باتاس تا خبر کم کتاس و عام دوستان پر پیگی دا دیگا پانا شپار اسکان روجی نولی دی شپار اسکان کی دا کتاب دکلی دی شوری دا مکی مکرمی نوکنا آخری چه نقشه تیارولا مدینی منواری تراوی نچه شوری او آخری تم رخ کولی نو دا کتاب بسم رخ کولی شپار اسکان کی دکلی دی دا 217 هجری نا 233 هجری پوری دا معنی زکریا سے بلکی مخبر تخصیر دا بخار کیا نا 217 نا 233 ہجری پا زمانہ کی نکلے شپاس کانا چی سرے دیو کتاب دا پار روجیو نیسی او دا دی روجی نا سو خبر نکی زمان رو جانا کنسلا دیکھے عرص سا مقرر و غیر مقرر تقریبا 9000 حدیث تھی ہر حدیث چی بے لکر نو غسل بے والا ہوگا او درکات من بے مخیو کچی آخری برابر ایکم نو چی دیو کتاب دا پارا شپار اسکال روجینی ولی شیوی او 9000 کارتا غسل شیوی او اتل زر رکات مز شیوی ناغ کتاب کی بسمر برکت ہے پا مخت از مکی دیو قوم و دیو امت سرداز نقشستا دا پرزگاریشتا دا احتیاجشتا دا تقواشتا پا جهان کی نپا دیر امتونو کی نپا موجودا پا بلچاک دا دخی کتاب خاون دا کتاب نکلد خپل وطن ترار بخارات درس ایکاو اگه جمعان تصور خلیم چکم که درس بکاو بخارا که بادشاہ گورنر احمد ابن خالد زوحلی ورد خبر رو لگا چه زمان زامن دی او دیت تاریخ کتاب چتا لکلی دیر کتابونه لکلی دا کدل ترازی یا وقت یا وقیت خیپا زمان پا خصوصی محل کے زمان پا خواست دا خط برو لے گئے نا زر چادر بار تا نظم بے خط رو لے گئے وی خصیب زمان زامن بدرزی خواری وی آئی بی استاسو پہ اسطلاح کے جدا وقت والا مقرر کے چی عام خلقو نا جدا ماستی وی نا کدا عام طالبانو سر ماستی کن اخفل کار کرو انی لا اوزل العلم زد علم زلت نکم استاز آمون دینو سجلو شو نورو سر زی سبق وی وی لی اغبان دا با دولا گی دا پا گوار مر دا خودیز ماری دا دنیا خلق و باسی دا سی ملیانی چاہا چاپلوس دا حاکمان نمکوارا دیوار پسے کم ادیف اللہ شخصیت و مبارک بچہ پروائے میں لگا وطن وقت پریف مینا لفتن علم زلیل کو منا دا بخاران سمرقن تنا سمرقن و کوش میں لگرے یو کلے گلتے خلوالان اللہ
د سمرقند علما چې ته خبر شو خبره یې لرلې که قربان ته دلته د سمرقند ښکلی ښار دی د غر په لمن کښې پروت دی یخ او د میوو ځمکه ده نوم یې هم سمرقند دی سمر میوه قند خواږه وی قربان ته راشه نا خپل ته وی زه به لاړ شم ګه د علما خواهش دی پټکې په سر کښې جامې بابر بس وی خو راړه وی دا ملګر هر ده زما رحبت نه ځم دا هم د هغې حاکمانو ما ته خلق دی وی ما خدایه ځان ته واخلئ نو اسورلۍ ورته تیاره وه په اسورلۍ سور نه شو بس سم لاست هلته چې سم لاس روح یې قبض شو نه بیماري نه تکلیف وی خدایه ما ځان ته والی او د مرګ نه پس پرې خولۍ راغلی خو د قبر نه یې خوشبویي تلله شاګردان لا جمع شو یې قربان دا خو به خلک په قبر وړي او موږ به یې جوړه دا شی ختم دی هغه شی پرېږده چې پس ختم دغې مبارکې هستۍ دا کتاب لیکلی داسې کتاب پس د قرآن نه په مخ د ځمکې بل کتاب نشته دومره په احتیاط یې دا د حضور کلام را جمع کړی دی چې پخوا کتابونه نه وو عام نو چې چا به ورته وي پلانکي ځای کښې عالم دی هغه سره د حضور پاک د دین نقشه ده احادیث دی نو ورپسې به ته نو یوه ورځ سمندر سفر کښې کشتۍ کښې سور نو کشتۍ والا کرۍ غوستله خلکو کرۍ ورکړه ده هم کرۍ ورکړه پکوۍ را کړه چې څه پیسې ورې کړې اوس ځان سره کښېښو دې کشتۍ کښې یو دنکن ناست دی غل دې ولیدو چې دې ملا صاحب سره خو داسې بټوه ده او دومره حساب دی پکې نو څو ساعت پسې اواز وکړه کشتۍ کښې چې رور زما نه په دې بټ کشتۍ کښې یو بټوه پروت ده دا رنګ یې یو دومره حساب دی را کړې نو څو کتلي دي او دا کوشلي دي امام بخاري دې وایي چې دا خو زما بټوه یادوي خو غټ ده که دې غل بیا اواز وکړه خلک ته یې مونږ سره نشته بیا وایي نو برضا را کړې که نو تلاشي ملم خلکو یې وانه نو د کشتۍ د یو طرف نه یې شور وکړه ته دا خو خپل سړی معلوم دی دا نور به یې سرسري کتل ته ته یې ځان نارسو یو ځای کښې یو سړي تلاشیلې یو شی وایي امام بخاري ته دې عالم غلی یا بټوه راښکله او د کشتۍ خوا ته یې سمندر ته وغورځوله پیسې او بټوه یې هر څه وغورځوله هغه دنکب چې په تلاشۍ کښې ته ته را ورسېد نو مقصود کښې خو دې و نو د ده جیبونه ګوري سامان یې ګوري بټوه پکښې نشته دا خو د واره نه شي ویلی چې تا پټه کړې وه ځکه مخکې نه یې نه وویل زړه کښې حیران دی چې دغه بټوه څه کړه بیا یې هغه نور وکتل بس چپ شو هغه وایي زه نه به یم بیا یې یوه ورځ پس را نږدې شو ده ته وایي صاحب ته هم ښه پوهې او زه هم ښه پوهې یم خو دا را ته ووایه چې هغه بټوه دې ته هم دی کښېښوده ما خو ستا هر ځای وکتل هم پیدا مې نه کړه بیا خو ما سمندر ته وغورځوله در وغې خو نه وې وایي ولې وایي زه داسې مبارک علم پسې د کور نه راوته یم که په ما د دروغو الزام هم را شي نو صاحب به ما نه دا مبارک علم ایسته نه کوي ما وایي بټوه دې په تندر ولګي او دا پیسې دی خدای به نورې را کړي خو د دروغو الزام مې هم نه خوښوم دومره یې په احتیاط بیا چې هغه بلې غاړې ته لاړ نو یو عالم ورته چا ښودلی و چې هغه سره د حضور پاک حادیث دی تپوس یې وکړو چا وایي هغه دې بار ولاړ دی ورغی هغه نه اس تښتېدلی خو اس ته اوس دا لستونې داسې داسې کوي په چل کښې را ځان ته را نږدې کوي چې یا چړنه پکښې یا ورپشې دي څاروی خلک به داسې چل نه ځي دوی ورته ګوري ده وایي السلام علیکم وعلیکم السلام او ورته وایي څوک یې وایي زه محمد ابن اسماعیل یم وایي څه له راغلی هغه اس را نږدې شو چې را نږدې شو دې عالم ونیوو لستونې چې داسې کښې اس پکښې نو
دوی سیم ما تا چاویلیو چی تان سارا دا حضور پاک کل خبری دی نوچی آغا تان ازده کم وی ٹک تا بلکن وی اوش نشی ازده کولی وی ولی وی تا اصلا دو کار کرا اصلا چی دا حضور پاک پاک کل خبرو که دو کار نکی وی اصلا مارک لارم این داس ناروانو وی اصلا چی بیحتیاتا جن تیرکی یو ساویل و یو ماشم لپا دا دروغو وعدا نکی چراشا بچی سے درکوم جیب کی لاس کے اوپے سنی آیا راشا بچی لاس کی نسیدی دا درکوم او چراشی لاس کی نسیدی دا من دی با حدیثو کی چاہتا پر دروغ وعدا نکی ویتا دا حضور اصل دوکا ورکا دروغ دی ہوئے اصل نچی دا حضور پاک پا نقشہ دا جن کے دروغ ورکا پتا سے احتیاط دے مبارک شخص دا کتاب راون کردے او سلور نیمو شلو زارو کسانو تیزده کرده ایبان او دمون بلچا تاجت نشتا الحمدلله دا پیغمبر دا بینوار ده هدایت چه خده مون تراله گلی ده زمون بنیاد خکولی ده دمون بنیاد پرستی خلق سر بنیاد نشتا دمون پا دی پاکر کرو الحمدلله دی خکولی کتاب که دیر بحثو نکلی دی آخری که یو دره مسئله ذکر کئی یو دخده ده کلام مبارک چه دخده کلام حق دویم دا چه دخده کلام حق ده او زمون وینا زمون عمل ده دویم دا چه دا وینا بدلیلی کی ده قیمت پرس دا داسی مسئله دی چه ده پا زمانه کی مشوری شوه نو هر عالم دا اخبر زمانه دا فتنو جواب کرده دا ده زمانه کی اردال آوه اگه تا به معتزله وی دا دو دا استادان و زمانه که ما اگه بای خوده پاک خبری نگه او دا قرآن شریف چی دی دا دا خوده خبری نگه دا خوده خوده پا نقشه جونا که پاواکی پیدا دیکلا دا جبریل علیه السلام باقی تاو کتل او حضور پاک تا بیرا و رسول او زمون اهل سنت و جماعت او اهل حق وی دا خوده خبری که قرآن دا خوده خبری نگه تک تا پخوانی کتابون دا خدای خبر نوی دا خدای کتابون او قرآن شریف دا خدای کتاب دی او دا خدای خبر دی دا کلام اللہ دی دا خدای صفت دی اگیب ولی دی دا ازن آورو نانور دلائل خو علمی خبر دی استلاحی اگر دلائل فاقا خبر چی اگیب ویل و عام خلق بی پیگی ادار چی خبر خوب جبا کیگی خبر خوب شندو کیگی خبرو لغامونا پکاری خبرو لمرے پکاری خبرو لپوزا پکاری نا خودے خودے انسان پشان مرے داغو کو نجبشتا نا غامونشتا نی شندشتا نی مرےشتا نی پوزشتا نا دا خودے خبری سنگری ویچی سوک داوئی چی دا خودے خبری کئی نا دے خودے لجسم منی یعنی دے خودے دے انسان پشکل کنی حان دا چی خودے دے انسان پشان مرے لیسے کمیسلی ایشے ہون اوہ سمیع البسر نو دا زمانہ کی دا فتناوا دے پی جواب کریچی نا دا خدے کلام حق دے خدے آدم علیہ السلام سر خبری کری دی خدے موسیٰ علیہ السلام سر خبری کری دی خدے حضور پاک سر خبری کری دی خدے با قیامت کی خبری کئی خدے با جنتیانو سر خبری کئی خدے دو زخیانو سر خبری کئی خدے دو زخ سر خبری کری دی یوم نقول لی جہنم علم تلات وقت قولو حب مجید یزن آؤ خدای بخبل و صفتنو که دی خبرو دا محتاج نده دامنه چه خدای دا قدرت خاون دی و دا اراده او قدرت و ارادو که اخبول ازنو دا محتاج نده دامنه چه خدای دا علم خاون دی دا علم بصفت یا اغم از او سر دا محتاج نده دامنه چه خدای اوری اغم آریدو که غمونو دا محتاج نده دامنه چه خدای دی آقا پا دی دو که سترگو تا محتاجا نده نو چه سنگا خدای پا دی خپل و سفتنو که دی اسباب و تحاجر نلری نو دا خدای پا خبرو که ولی وای دا خطاس و خدای دا انسان پشان کنه خدای دا اسمان و سمکه دا اسمان و سمکه پیدا کردی آقا ما دی تحاجر نلری میٹریال تا سامان تا چه دا انوار ای دستا نجور کرده سمکه لی خورا دا کم دی نراوره نا نا دا خدای کن پای کن دے پیدا شا بس پیدا شا
نو چې څنګه هغه په خپلو صفتونو کې نورو څیزونو آلاتو ته محتاج نه دی، نو دارنګې په صفت د کلام کې هم بل څیز ته محتاج نه دی. دې باندې د ده استاذ تکلیف خوړلی دی. تاسو ته وایم چې پیښې پیښې عالمانو څومره قربانۍ کړې دي. دا خلک وی دي مولیانو څه کړې وي؟ یاره زناور بچو که عالمان نه وي خو مسلمانان به نه وي، که دا فقیران نه وي، دا مدرسې نه وي، دین نه وي، وزیرانو بادشاهانو خو دین محفوظ نه دی ساتلی، هغه خو پیسې جمع کوي او بنګلۍ جوړوي. دین خو دې فقیرانو عالمانو ساتلی دی. نو د ده استاذ د امام احمد صاحب او دغه وخت کښې دغه غلط خلک حکومت قابض و، دغه خلک چې د خدای کلام نه مني. نو زموږ مذهبونو کښې څلور مذهبه دي الحمدلله، او دا څلور واړه مذهبه اهل سنت دي. نو امام ابو حنیفه نو دغه وخت کښې مونږ چې د چا په مذهب یو، هغه 150 هجري کښې وفات و. د دویم مذهب خاوند امام مالک صاحب نو هغه 179 هجري کښې وفات و، مخکې مدینه کښې خښ ده. د درېم مذهب خاوند شافعي صاحب په مصر کښې اوسېده، او دا فتنه مصر د بغداد کښې، او بغداد دارالخلافه وه، هغه د هغه ځای نه خپې ښکلې قاهرې ته لاړ او په 204 هجري کښې وفات شو. صرف د څلورم مذهب امام دارالستونی دی، کشر دی، دې موجود و. خو ده د دې سیاسي فتنو نه ځان بچ کو، خو دې ظالمانو قاضیانو د حکومت پیسه خواړو، حکومت هم حرام، نو د عالمان به یې راغوستل، امتحان به ترې اخیستل. که د هغې خبره به یې کوله په انعام او اکرام به، او که مخالف خبره به یې وکړه نو والو ټکول او شرمول به. نو امام احمد صاحب په درس حدیث کو د دې خبرو نه یې ځان بچ کو. یوه ورځ ورپسې قاصد لاړ، سپۍ پولیس چې راشه قاضیانو بادشاه اغوستی، دا مامور دې پیښو ته څه امتحان لاړ، خو ځان یې کلک کړی وی چې سی نه مني، حق خبره خو د بادشاه بیره نه شه پرې راوړی، ځان یې کلک. نو شاګردان هم ورسره را روان شو. نو دې وی زه چې روان وم، نو په لاره یو غل مخې لاړ، دا الله ته وایي قربان ته پرې تا څه نه غواړې؟ تا نه امتحان اخیستل غواړې، خو ګورې خیال کوه ته د مسلمانانو مشر یې، او تا پسې مسلمانان روان دي چې خپل یې ونه خوېږې، غلطه خبره ونه کړې. وایي زه غل یم، غل او سل کرته په غلا کښې نیولی شوی یم، اوس پورې ما ته یو غلا اقرار نه دی کړی، او والته ټول مې خوړلي دي. نو ته د حق مسالې دپاره بللی کېږې، نو چې د والو ټکولو نه ونه یارېږې. امام احمد صاحب وایي زما خو د مخکې نه په خیر راغه وه، خو دې غل لاله د ایمان د چټاکۍ نه دړې. ما وایي خدا یو غل سړی په غلطه خبره دومره ټینګ دی او په هوا نه لري، او زه دې د خدای په دین کښې سستي کړم. چې ورسېد دربار ته، پولیس والا شاګردان دوی دیوار سره ودرېږي، دې مخکې کړه. مشر قاضي ورته وایي بادشاه هم ناست دی، مامون د مامون زمانه کښې دا فتنه وه. نو ورته وایي صاحب قرآن شریف د خدای کلام دی، د خدای صفت دی او که نه دی؟ ستا څه عقیده ده؟ دې وایي قرآن شریف د خدای کلام دی او د خدای صفت دی، او که څوک دا نه مني چې دا د خدای کلام نه دی او د خدای صفت نه دی، دا د خدای مخلوق دی، نو دې کافر دی. سم سم خبره وکړه. نو په دې قاضیانو یخې ګوتې شو، او د بادشاه په رنګ تک زیړ شو. مشر قاضي وایي بادشاه ته، وایي صاحب د دې سړي عقیده خرابه ده، دې خدای له جبه مني غاښونه مني، حال دا چې خو غاښونو جبه نه دی، دا د مجسمو نه دی، بله سزا ورکړې. بادشاه دې ډېره ښه شا ته یې ولې لاسونه وتړل او جلا دې راوغوست. اوس طالبانه چې ځانان ولاړ دي خفه دي،
سکولی نشی فوج او پولیس والا چې جلاب به لخت او چتا کرا کون لہندر سخت کورا او دا دل اسو نو تړو چې شاخ شو چې ویو نو دیو بسم الله چې دیم غزارې وو دیو الحمدلله چې دریم غزارې وو دیو لا حول ولا قوت الا بالله چې سلورت وو دیو انا لله چې پنځم یې وو دیو القران کلام الله قران د خدای خبرې دي چې شپږم یې وو دیو لن یصیبنا الا ما کتب الله خدای چې څه قرار کړی هغه به رارسي دې شپږم یې سره پر دعا خوشلې ده چې کمزورې به غریب مولو چې پر دعا خوشلې ده لاسونه یې تړلو ټینګول یې په نه شو چې پرتو پخکا ته روانې دل شروع شو دلته طالبانو باندې سودا راغله چې خدای د اول تکول خو بې عزتي ده او په دې لوی مجلس کې چې د ده نه پرتو ګوزي او بربند شي نو دا اخره بې عزتي خبره دا عالم چې پیشو دي زما پرتو پخکا ته روان دی زر یې داسې باره وکتل او سي وویل چې ویې دا پرتو په خپله روچت شو او ته پورې کلک ونښت الحمدلله نو د خدای ولي او کرامت د اولیا او حق داسې کلک ونښت لکه سړی چې په خپله وتړي بیا یو کم دېرش غزاره نور وه نو ځان یې ټینګ کړي خو اخر انسان او سم غزارونو په یو کم دېرشمه غزار باندې را پرېوت را پرېوت بې خوده شو بادشاه وایي بس کې او کمیس پرتو ګېټ ول د وینو لړلی شو بادشاه او قاضیان او طالبانو ته وایي زه به اوړی دا استاد هم اوړی هغې کار کې یو بې خوده چې پخود شو نو یو شاګرد ورته وایي فرمان ستا پرتوګ چې پخکته روان شو مونږ سره په ډېره سودا شو خو تا بره وکتل او څه دې وویې او پرتوګ په خپله راوچت شو دا تا څه وویل وې ما خدای ته سوال وکړه چې خدایه ځکه په دې مسله کښې په حق یمه نو چې زما پرده لاړه نه شي ما داسې وویل دا ټول بیان مولا علي قاري لیکلی دی مرقات شرح مشکات کښې په مناقبو د احمد صاحب کښې وي یا رحیم یا ودود یا ذا العرش المجید یا فعال لما تريد اسألك بعزتك التي لا ترام وبملكك الذي لا يضام وبنور وجهك الذي ملات به اركان عرشك ان كنت على الصواب فلا تعتك لي سترا يا مهربان بادشاه يا ذا اسمان نزبك مالكا يا جستاد كل مخبط جلو عرش روخان ره كذا بدي مسألة كي بحق يا ما نجي خلايا زمان پر بلارنش ما دوية پر تمرو جتش خدای ته چې سوال کوئ همیشه نو د خدای صفتونه یادوئ او د خدای نعمتونه او د خدای احسانونه نو خدای په دې ډېر خوشحالېږي بیا د دې وجې نه عالمان ده ته وایي امام اهل سنه الصابر فی المحنه هغه عالم د اهل سنتو چې په تکلیف کښې ده صبر کړی ده او د فتنو مقابله یې کړې بیا وفات شو دوه درې ځله پرې داسې امتحان نه چې وفات شو نو مولا علي قاري صاحب لیکي چې دومره خلک یې جنازې ته راغلي وو لوی واړه عالمان بزرګان چې د کافران د بغداد هم تماشې له ورتي وو چې دا څنګه عالم دی چې لارې کوسي ډکې دي تماشې له د جنازې تلي وو نو مولا علي قاري صاحب وایي لس زره کافران د هغه د جنازې په لیدو مسلمانان شو الحمدلله دومره لوی عزت خدای ورکړ ځان یې کلک کړی ابانه زکریا صاحب د بخاري په تقریر اردو کښې لیکي چې شل زره کافران نو لس زره خودي دي نو د خښېدو نه پس یو شاګرد خوب کښې ولیده دا د مرګ نه پس کرامت دی ښه د اولیاو کرامت په جند هم وي پس د مرګ نه هم وي خو د کرامت مطلب دا نه دی چې زوی او لور ورکړي دا په جند کښې هم څوک نه شي کولی کرامت وایي عزت ته مرتبې ته نو په مرګ خو هغه نه ختمېږي هغه خو زیاتېږي
شيء سمرا عزت لك بما يا من الكرامة مش عقد خوب كيو لذا بي قربان تخوف عدشي كان بي أوف عدشي بي تازا خلية سمع ملا وقرح ويزيك دا خلية دربان تقشم نخلية تاك زمان روك توي ايه أحمد تاك زمان في كتاب تكليف در رسول شوي دي في الدنيا كي ما يخلية تاتار سمعلوم دي وي خز دا خبل مخنا پردي لركم او تو بغیر حجاب او بغیر پردو زما د مخ دیدار وکا ری ما تخلی پاک د خپل مخ دیدار بغیر پردو بغیر حجاب نصیب کرده الحمدلله خدای دومره عزت او مولا علی قاری لیکي قاریو کې مقبره تنګي دو سوا شپږ دیرش کاله پس داغه د قبر خواته بل عالم ښخېده نو چې دی بل عالم نه قبر کنیسته نو د بل حد څرګند شو چه بوری تر و تازه پروت نی پا ویختو که فرق نی پا کفن که فرق نی پا شکل که فرق مخی تر و تازه لکه سری جودی او زمان دا یقین ده چه دوس و شپک دیر شکالا که خلی دا پا شکل که فرق ندر آوسته نو اس پا که فرق نی ده زمانه که دا مسئله دا کلام با امام بخاری و تزک اشاره کئی چه نا دا خدای کلام حق دا خدای خبری کئی او خدای پا خبرو خبرو که اعلا دوتا او جبه تا محتاج آنه دا مسئله مولی ذکر کئی پا آخر کئی دو شورو دا خدای دا کلام نکره با بابن که پکانا بدو الوحی لرسول اللہ وحی دا خدای کلام نکره او آخر کم دا کلام مسئله رو بید بیم مسئله دی خپل کور کی اختلافی وان چه دا کلام خود اخدیر خلوستل لچا عمل ده نوی لستل ده انسان عمل ده والله خلقكم وما تعملون عباب قراءة الفاجر والمنافق وانا اصبابهم لا تجاوز حناجرهم او دا اقوال بدل لکی لستل ده انسان عمل ده کلام دا خدیر زوس ویمو بشن وزن چون حکایت میکنت وجدائی ها حکایت میکنت دا چا کلام دے دا مصنوعی کلام دے اوی چا موئے الکلام کلام الباری و صوت صوت القاری زیم دورا حسی کردگار دے رب زمان چی صاحب دا کل اختیار دے رب زمان دا چا کلام دے دا دا رحمان بابا رحمت اللہ علیہ کلام دے اوی چا موئے دا اوچا تا آواز کم آواز کل آواز خبیح آواز دا خود انسان عمل لے او انسان خدای پیدا کرده نو دا عملون خدای پیدا کرده او دا با تلیلی کیگی نو چی تلیلی کیگی معلوم دا شخی دا انسان عمل لے دا خپل کور کیو استلاحی مسئلہ او دا مسلک حق دے الحمدللہ او دا زمون مسلکم لے دره مدا چی دا عمال با دا قیامت پر استلیلی کیگی دیکی ما حدل و مخالفت کو علماء اوی ندا با قرآن ثابت دا با حدیث ثابت دا پا بنیاد ثابت دا جی کم شی زمان پا بنیاد ثابت دا یا سن آورو پل عقل و پل عرم چلا ہے دا غیش پل خبر ہوئے او عالمان دا غیش سلور دو جیحاد گئی نو دو بید عملی نو طول نو پاول حدیث کی دا نیت ذکر و نیت نا عمل شروع کی او بید نیت کی کتاب کی عملی نو پا آخر کی دا طول مسئلہ دا دیکھ دا قیامت پرد با پا طول مسئلہ ختمی دا نیت تعلق دا دنیا سر رہے او دا وزن تعلق دا قیامت سر رہے نو دا قیامت مسئلہ دا تا پا آخر کی ذکر کرو تیر دا میزان پا کم دے والا رہے دا با دا پولیس ورات مخیب دا والا رہے دا دمرا لویت تلے چی اوزن داود علیہ السلام دے تا سوال کرو خدا ہے ما تا دا میزان آگا تلے ہو خیر چی وی خود لوتا با اگر بے خود را پر ذکر دا اسمان نو زمکی ٹوڑی پکی کی دنو زیگی پکی دا سے بالا آگا ریل قیمت پر بدتا لگی دا تلی نفس تو پولیس ورات ہے دا پولیس ورات شکل دا سی دے لکا دے گاڑو دا سٹیشن کے چی دا پولی دا سی خطیلی بے دا سی تلی نو بے دا سی تلی پا دا سی شکل لے لان لیتے دو زختے و مخ کی جنت تلی نو دی دی درو اورو مسلو دے شار کئی آنور استلائی خبر ما دا سو طویلی دی باغی دا عام دوستان نپیج نو با بقول اللہ وانا دا الموازین القسط لیوم القیامة دا قیامت پر بطلی کی دو دا انسان
فلا تظلم نفسا شيئا وان كان مثقال حبه من خردل اتينا بها وكفى بنا حاسبين دول سم پاره آیات نقل کي فنحم پارکن داسه ده والوزن يوم يدن الحق ومن ثقلت موازينه فاولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فاولئك الذين خسروا انفسهم بما كانوا باياتنا يظلمون اپا اتل سم پارکن خدای وي ومن خفت موازينه فاولئك في جهنم خالدون تلت وجوههم نار وهم فيها كالحون نخده چه پا قرآن کی وی چه قیامت پر بزا عملون دلم نو یزن آور و تاس ولی من کره دا اخبال هره عرص تابعه که دا قرآن و دا حدیث زمون بنیاد شتا ابی بنیاد و خبر خلق بس مزه آقا خلق چه انسان نپی دینی انگریزان وی دا انسان اصل چه دی اگر بیز و بیز یا دا دوی مشهور فلسفر دا داروان وی دا انسان دا بیز نجور دی دا یو سو لکه کاله پتیف شو نو انسان شو نو بیا پې سوال کېږي چې د بیس خو لکې وي د انسان هغه لکې زه کړم وی دی په دې سپره کښې خارښتو لکې دی لکې په وې نو لکې په دې ګټو پورې په دې وټو پورې راښکله راښکله چو کوکار یې والی لکې ته پرېوته نو انسان بې لکې پاتې شو نو بیا پې دا سوال دی چې دا مخکې بیس خو په څلورو خپو ګرځي او انسان خو په دو خپو ګرځي هغه دوه خپې څه شوې وی دی دا لاسونه جوړ شو که نه مخکې خپو کښې خارښ ولګېد خجلار خارج پیدا وګئ خارج پیدا شو نو هغه دی دې ونو پورې راښکه داسې نو چغې به یې والی نو هغه هغه خپې لاسونه شو او کوکارو مې والی موږ وی واقعي د تاسو بې بنیاده خلک یې چې څوک دا وایي چې زما نیکه بیزو نو هغه به څه قوم هغه به ځان له قانون څه جوړ کړي او ځان له به عقیده څه جوړه کړي هغې وایي د انسان د ژوند مقصد کھانا اور پینا ہے خوراک دے اسکاک دے اور نزدیکت ہم کھاتے ہیں جینے کے لیے اور جیتے ہیں کھانے کے لیے دا ٹوٹ حاکمان زمنگا گزید جن دا چور سی کرسے تن بے آخرت ہیری دا نو چیز چا پیدا کرا اور زبا چر تزم کا نظم اور دا شیب آمیشی کے بنے اگر اسلامی غیرت پکینے اور اسلامی ورے عقیدہ دا سی یقین نم دے لکه اور ته تاسو ګرم وایې که دا ټول جهان در ته ووایي چې اور ګرم نه دی لاس پکې ور وټوپه داسې خلک وایي نو ستا په یقین کښې به فرق راشي ته به ټول جهان در وګوي اور ګرم دقه شان به دی د خدای په صفاتو د خدای په قیامت د خدای په حلالو حرامو د خدای په حساب به دې یقین وي لکه اور باندې چې دې یقین دی چې دا ګرم دی او که دنګا ډولې چې یاره دا ملیان وي څه خبرې وکړي شاته دا د مولیانو خبرې دي څوک د قبر نه راغلی دی نو دا عقیده نه ده ښه دا ډنګا ډول دي دا مسلمانان نه دي اسلام لپاره داسې عقیده ده چې دا اور دی نو اور که ما ته ټول جهان ووایي چې دا اور یخ دی زما عقیده کښې فرق نه درځي زموږ د خلکو عقیدې ډنګا ډول دي نو دی وی ان اعمال بني ادم او قوله نوزن د انسان عملونه به تللې کېږي د قیامت پرس او د ده دا ویناګانې به تللې کېږي اوس دې کښې د قص لفظ راغی نو قص سره مناسبت کښې قسطاس هم ذکر کوي پنځلسمه پاره کښې راغلی دی وزینو بالقسطاس المستقیم ذلک خیر واحسن تاویلا دا قسطاس څه ته وایي دی وی عدل ته وایي په رومي کښې او قسم استر د مفسد دی او د هغې نه عادل ته وایي او قاصد ظالم ته وایي د قسمه مناسبت کښې هدی حدیث ته ګورئ حضور پاک وایي ده داسې کمال کړی دی چې اول حدیث د عمر فاروق نه نقل کوي هغه د مکې مهاجر صحابي دی او آخري حدیث د ابو هریره نه نقل کوي دا د مدینې صحابي دی شورو د ایمان هغه د مکې نه ده او آخري ختم یې په مدینه منوره حضور پاک وایي یو دوه ښکلې کلمې دي خدای پاک ته ډېرې خوښې دي ځکه خدای په خپل صفت خوشحالېږي او دې کښې د خدای د صفتونو بیان د خدای صفت هغه عقیدت دی حقیقت کښې او د خپلې بندګۍ اقرار دی او د خدای د عظمت مننه ده خدایه ته د اسمان او ځمکې مالک یې نو دا تا د خپلې بندګۍ اقرار وکړه چې زه یې سنې مالک دی نو خدای په خپل صفت خوشحالېږي ځکه د بنده نه اظهار د عقیدت راشي نو خدای پاک ته خوښې دی او په ژبه وینا اسانې دي او په پله د نظام کښې درنې دي یعنې د قیامت پر به دا تللې کېږي د دې وینا
او بے بستا عمل نامو چھتے گی ادو کلمی کم دیتا سمو آئے سبحان اللہ و بحمد سبحان اللہ العظیم مبارک شاہ نور خبر استلاحی بنگوئی رہے صلی اللہ علیہ مشکلی کہ دنیا و دا آخرتی نو خدای تے حل کے بچا قرض بھی دا دنیا یا دا آخرت دا مخلوق یا دا خالق نو خدای تے دا خلاص دل و اسباب برابر کے بعضی زمون دا دورے مرگر و بشیدان شوی دی نو خدای پاک دے شہادت قبول کی بعضی دوستان دا خپل مشکلات دا پارا وینا کرے دا نو خدای پاک دے مشکلات حل کی افغانستان کے دا خدای پاک دا علماء و طلباء حکومت قائم و مستحکم کی دا مثالی حکومت دے کدھا علماء و طالبان لارشی نا افغانیان بھئی خود دہریان بھئی قسم دے نبا پٹکی پری دے نبا گیر پری دے نبا دین پری دے اگر ترک چی خراب شوی دے امتقی وجہ نا خراب شوی دے کافران دا غواری چی دا اسلام حکومت رانشی اگر دا جہان نیری گی او بنیاد پرس وی من بنیاد پرس دیو دا بی بنیاد خلق دے نا خدای دا بی بنیاد خلق پل کور کی فقم مبتلا کی او مسلمانان داری دا شر نا محفوظ کی من پخپل عقیدہ فخر کو پخپل کتاب فخر کو پخپل قانون فخر کو دا چا سپر والا ہو خدای دا اسلامی بادشاہنو کی غیرت پیدا کی او عقیدہ دے سی کی او ہدایت دے ورد نصیب کی شیشان کی جگڑ دا روسیان ظالمان باغی چیشن ورد ہوئی عربے کے ورد شیشان ہوئی کافران روسیان پہ حملے کئی او مسلمانان وجنے دعا ورد ہو کے چکرے پاک مسلمانان اللہ فتح ور کی چرت دا مسلمانان و کافران و کشالہ دا کہ فلسطین کی دا کہ کشمیر کی دا کہ قبرس کی دا کہ ارٹیریا کی دا کہ مغرب نیوگنی کی دا کہ جبرالٹر کی دا چرت چی دا کافران و دا مسلمانان خدای مسلمانان اللہ فتح و نصرت و کامیابی اور کے اور داغی دشمنان کے یہودی کی عیسائیانی کی اندوانی کی بلقومی کافران خدای ریخ پلکور کی پاکم مبتلا کی افغانستان کے طلباء علماء حکومت تامیشہ دعا کرے آغی خیر ہم دے پکے او زمانگم خیر دے پکے کو طلباء علماء لارشی دا غزین خدای مکا او دا کافر حکومت بج زمانگا پارم غم دے او دا افغانستان دا خلق دا پارم غم دے نو خدای دا یو سرے پاتے دے تتا دے خدای ہدایت نصیب کی چی دا مسلمانان و علماء حکومت تسلیم کی او دا اسلام و دا قانون دا شرع راش خدای دے ملکم دا اسلام قانون دا والے او آغا ظالمان چی آغا پا دین عقیدہ نلری او دا خدای و رسول خبر پور خان دی خدای دا سرکوزی زمون نلرکی او دا خلق و پلاس کے زمون قیادت واجے چی تا منی ستا رسول منی خپل بنیاد منی آخرت منی حساب منی دا خدای نے یریگی خدا آیا خلق و پلاس کے زمین قیادت راوالے زمین دا ملک دا فتون محفوظ کے دا کافران دا فتون ہندوستان دا امریکی دا فتون امریکہ خدا آیا تباہ کے لکے روس سے تباہ کرے دا دا اسلام اول نمبر دشمن دے ہم دا پاکستان دشمن دے ہم دا افغانستان ہم دا نم اسلام ہم دا نم مجاہد کلا یو بانا کلم و زمین بادشاہنو کی غیرت نشتا کہ دی کی غیرت بے او دا دی پخپل خبو والا رو ورتوی کی نا پخلا زمان پا دین کی زمان پا ملک استا سکار نشتا خدا ظالمان دا تالیسا کی دی دا غیب غیب کلی شوی دی نو خدا دی دوی کی خپل تحصیب پیدا کی خپل اخلاق پیدا کی خپل فکر پیدا کی خپل عقیدہ باندے دی مستحکم کی خدا دا دی بی جمعی دعا گانا تولی تقبل کی اور دی کی جسوک شریک دی خدا دا غیب خاتمہ پس ایمان کی مخفر زمان والے سے تم دعاو کہ چھے کما خرے صحت ور کے اور دی جنڈی اوی کی زمین دعا گان لفا ما تم دعاو کہ زد سے بیمار ہیں چھے خرے ہم صحت نصیب کی پت درس کے زباد طالب سر اٹوکے کم یا خوش طبیعتی کم زمان پذر کے صحت تک نی نو اگر معافی در نوارا یا دے علاقی نم والم یا دے وطن اور اگر کی غلط رسم رواج دی زمان مقصد داری چھے ستا ساری طرف توجہ پیدا شی داری حتک مقصد نوی داری اصلاح مقصد بھی جو سڑے دے او قوم دخلتے نا خبر نشن دے بے اصلاح سو کی دیر تایا سر دی اوخ کے فتنہ دے او یا آغیت آدم تقلید ہوئی دا مذہب پابندی دا انے غلار دا چپ دے باندے بادشان دے اسلام تیر شوی دی علماء دا امت تیر شوی دی فقہا تیر شوی دی پا دے روانو سے گئے آدم تقلید یا فتنہ دا زاند آلے حدیث ہوئی غوات یر جر نمنا چا غوان نم کی خود آغی کی سچلی دا بوسو کی ابو بوزی نا من اہل حقیو اہل سنت والجماعتیو من دا مذہب تابیو
نو پدغه مذهب پابند اوسېږي، بې ادبي اختیار نه کوي. دا چې هر ته خپېږ دي او سر تور سر مونځ کوي او داسې ولاړ وي لکه سړی چې اودس ماتې ته کښېني، دغې شکل نه خدای وساته. هغه ته چې چېرته یو مسله درله پېښه شي او ستاسو په استادانو کښې موجود وي څوک، وایي زما استاد له لاړ شی، عالم له لاړ شی، نو بې عدمې تقلید دا د ټولو بې ادبو سر دی. نو خدای هم د دغې فتنو نه محفوظ کړه، خدای دې افغانستان هم محفوظ کړي، هلته چې د علماو طلباو حکومت مستحکم شي هلته نه به هم دا فتنه ختم شي. یو مسله وي لاسونه اوچتولو امین دا شته دوو مذهبونو کښې، خو جدا مذهب دې زموږ مذهب کښې دا نشته. نو عوام که دا انتشار پیدا کړ دا د عوامو خیرخواهي نه ده، دا امت کښې انتشار پیدا کړلي او فساد پیدا کړلي. نو خدای دغې فساد نه تاسو ساتي او د علماو سره رابطه ساتي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. د دې کیسټ د ملاوېدو پته یاد لري: بیرون کچهری گیټ، اشرف روډ، سرای فقیر خان، ناصر خان کیسټ هاوس کې ملاوېدی شي، پېښور ښار. طالب د پاک اسلام هم بل قانون نه قبلوم.